دا لا څرنګه ژوندون دی هر یو پروت سر په زنګون دی بیخي څوک خبره نه اوري بیخي دور د کارون دی په یوه کانټه حساب دی که څوک سپک دی او که دروند دی هر اواز دواړه روریان دي دا لا څرنګه قانون دی نه په چا څوک خفه کېږي او نه چا باندې خوږېږي زړه زما پسې ویران دی زړه زما پسې خوږېږي څوک د زړه خالونه نه وایي میاشت دوره یې معلومېږي د لاسونو مې وړه دانګې چپه سترګه مې راپېږي سار مې بیا نفلونه وکړل خدایه خیر که راپېښېږي توره چرګه مې منلې که جانان را پخلا کېږي کله کله داسې کېږي سړی لږ ډېر خطا کېږي په وفا او په جفا کې په دروغ او په رښتیا کې فرق چېرته څوک کوی شي په روا او ناروا کې زه تر اوسه نه پوهېږم ملامته د بچا کې له دنیا خلک ویجاړ دي که ویجاړه په دنیا کې څه به دم نه زندګي د هره خوا په هره سا کې خلک زخرو باندې مړه شي زه مړ شوی یم ادا کې د رب دې کمال ته ګوره انتها د انتها کې د جانان په ښکلي مخ کې کوتې وشي په خندا کې څه شعرونه وایم بیا نظم ترازمه اندازه د ښکلي یار که لګېدی شي وایم حسن د جهان ورته لګی شي اندازه د ښکلي یار که لګېدی شي وایم حسن د جهان ورته لګی شي یو ماشوم استاز نه دا پوښتنه وکړه که څوک امن ځان له غواړي نو غوښتی شي او هم ممکن ده چې دا اور به نړۍ واخلي دا پر ما چې لګېدلی دی کېدی شي او د کاروان ملګري ټول سره ایثار شي چاته کور نارې وخي نو هغه تلی شي او که یو څوک په خپلو کړو باندې خپېمان وي که مې بیا زړه ته راځي نو بیا راتلی شي او که یو څوک په خپلو کړو باندې خپېمان وي که مې بیا زړه ته راځي نو بیا راتلی شي او بې بنیاده چې تر غر عمره اوچت شي هېڅ شک نه لري واپس راغورځېدی شي او زه لیوال امن په ګرده نړۍ غواړم غږ دې راکړي که مې غږ څوک اورېدی شي ګلزمانه نظم ته راځمه چې یوه نوې شان کیسه ده یوه نوې افسانه ده یوه نوې شان کیسه ده یوه نوې افسانه ده دا څنګه مسلماني ده او دا څنګه عقیده ده یو سړی به راوچت شي بل د ځان دپاره وژني بل سړی به راوچت شي ځان د بل دپاره وژني نو دا تا کوم ځای کې کتلي دا تا چا نه اورېدلي دا په کوم مذهب روا دي دا تا څرنګې منلي چې یو مړ کې ته به ښاد شي چې بل پړ کې ته به ښاد شي چې د بل کاله ویجاړ شي خو چې ستا کاله آباد شي نه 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 د داسې نه ده چې بل وژني تا به وژني چې بل جاړي ته به جاړي چې د بل په کور کې جوړ کې هغه غم به کور ته راوړي چې د ستا له وجې کېږي دا ماتم به کور ته راوړي زه په هېڅ څه نه پوهېږم خو دا خیال مې زړه ته راشي زمانه زه په هېڅ څه نه پوهېږم خو دا خیال مې زړه ته راشي چې ازار رانه څوک نه شي دا خیال مې زړه ته راشي زه په خپله نه پوهېږم زه په خپله کوږ لرګی یم زما عقل پوهه نشته یو پاګل غوندې سړی یم بس په ګډو وډو سر یم ناخبره غرسنی یم بس په ګډو وډو سر یم ناخبره غرسنی یم بس دا یو خبره اورم په دې یو خبره پایم ته مخلوق کې سربالای تا ته غوره ویلی شوې په دېواړه کائنات کې تا ته بره ویلی شوې نو زه ځکه درته وایم ته د خپل معیار خبرې زمانه نو زه ځکه درته وایم ته د خپل معیار خبرې ته حسینو کې حسینې ته عظیمو کې عظیمې ستا په سر د رب قسم دی ته نیازبینو کې نیازبینې د دې هر څه له کبر او ته راپاسې او بل وژنې بیا د ستا ماسه کار نه کوي ته بېخوده لیونی انساني شکل جامه کې ته د غرونو غرسنی دغه واړه سرخوږی مې دا یوه خبره وایي دغه چغې تلالی مې دا یوه خبره وایي نه ویشتل کو نه وژل کو نه هېڅ څوک ازارول کو هر څه مینه کې بدل کوي نه له چا سره کنځل کو بس راپاسېږئ ملګرو دې سړي خبرې اورو دا چې سپینې سپورې وایي د لیوني خبره اورو د یو یار خبره اورو د معیار خبره اورو د کمال خبره اورو د لیوال خبره اورو د لیوال خبره اورو زمانه نظم ته راځمه یو مالک د زندګۍ شته یو خالق د دنیاګۍ شته زه چې بعضې کردار وینم وایم ښه دی چې خدای شته یا د ظلم انتها شي ډېره ښه ده چې مرګی شته ډېره ښه ده چې حساب شته د هر ظلم احتساب شته یو حجي په دې ویرېږي وایي په قبر کې عذاب شته ډېره ښه ده عدالت شته ډېره ښه ده آخرت شته ډېر شیخان به در معلوم شي لویه ورځ لوی حقیقت شته دا لا څرنګه ژوندون دی هر یو پروت سر په زنګون دی بیخي څوک خبره نه اوري بیخي دور د کارون دی په یوه کانټه حساب دی که څوک سپک دی او که دروند دی هر اواز دواړه روریان دي دا لا څرنګه قانون دی نه په چا څوک خفه کېږي او نه چا باندې خوږېږي زړه زما پسې ویران دی زړه زما پسې خوږېږي څوک د زړه خالونه نه وایي میاشت دوره یې معلومېږي د لاسونو مې وړه دانګې چپه سترګه مې راپېږي سار مې بیا نفلونه وکړل خدایه خیر که راپېښېږي
توره چرګه مې منلې که جانان را پخلا کېږي کله کله داسې کېږي سړی لږ ډېر خطا کېږي په وفا او په جفا کې په دروغ او په رښتیا کې فرق چېرته څوک کوی شي په روا او ناروا کې زه تر اوسه نه پوهېږم ملامته د بچا کې له دنیا خلک ویجاړ دي که ویجاړه په دنیا کې څه به دم نه زندګي د هره خوا په هره ساه کې خلک زخرو باندې مړه شي زه مړ شوی یم ادا کې د رب دې کمال ته ګوره انتها د انتها کې د جانان په ښکلي مخ کې کوتې وشي په خندا کې لکه ستوري چې ښکاره شي د سپوږمۍ سره په خوا کې لکه ستوري چې ښکاره شي د سپوږمۍ سره په خوا کې ښکلي واړه په دنیا دي ټول راجمع پښتونخوا کې لیوال منځ د نښې ولي کله کله په خطا کې کله کله په خطا کله کله په خطا ډېر ښه دی لیوال